Assalamu alaikum dear viewers, welcome to our technical learning YouTube channel. For the topic munga for Microsoft Windows 8.1 ki munga sawayu razu munga nan po do khabari koو number pas da wayu چې mung څنګه کولای شو یو hide mung یو drive mung سکو هغه hide کو how to hide a drive mung څنګه کولای شو دا mung hide کو کله mung سره any drive mung سره کوم mung سره e drive را سره ټیک ده کوم mung سره d drive وی که هر یو mung کولای شو چې په دغه mung سکو دا mung hide کو د چانه hide کو from unauthorized access اکس چې موږ نه غواړو زموږ ډیټا سکی هغه شو کی دویم موږ راځو ستا دویم موږ دې ترازو چې how to set off task manager صحیح ده task manager څنګه سیټ کولای شو کله چې موږ سره task manager کار نه کوي موږ کولای شو دا task manager موږ څه کوو موږ سیټ کوو نو نه ټاپک زموږ په سمانه دي زموږ په دغه دوه خبرو باندې دي نمبر پس چې یو ډرایو موږ څنګه پټولای شو هاید کولای څنګه شو د from unauthorized access مطلب زموږ په دې ډرایو کې زموږ پرسنل ډیټا پراته ده موږ نه غواړو چې دا موږ نه څوک وګوري نو موږ کولای شو چې دغه ډیټا دغه فولډر دغه ډرایو موږ څه کو هاید کو راځو دغه عملی طریقې سره وایو را به شو موږ ستا نمبر پس موږ براشو ستا سٹارټ بٹن ته براشو او فایل ایکسپلورر ته براشو ستا فایل ایکسپلورر ته براشو کله چې فایل ایکسپلورر ته رالو بیا براشو مانیج ته براشو د دې طریقې نه موږ هم راتللی شو دلته او دویمه طریقې موږ سره سدا دویمه طریقې موږ سره دا چې موږ براشو د سپیسی ته براشو په دې سپیسی کې موږ څه تراشو مانیج تراشو ټیک ده یا که داسې موږ نه راځو موږ کولای شو چې لاړ شو د کویک اکسس مینو ته لاړ شو په دې باندې رائټ کلیک او موږ په څه تراشو کمپیوټر منیجمنت ته براشو کمپیوټر منیجمنت چې کله موږ رالو همدغه سیم وینډوز موږ ته سګي کولاویږي راته بیا براشو ته ډیسک منیجمنت نو تاسو خو خاله چې په هر طریقې نه تاسو کولای شئ چې تاسو راشي وته راځو مونږه د اسانه لارې نه براشو مونږه د رابه شو د سپیسی ته براشو په د سپیسی کې به بیا راشو مونږه مانیج او مانیج کې مونږ راشو ستا مونږ به ډیسک منیجمنت ته براشو صحیح ده د ډیسک منیجمنت کول د باندې به کلیک وکړو رابه شو مونږه ستا براشو مونږ براشو فار ایگزامپل کوم ډرایو مونږ پټول غواړو مونږ کولای شو چې د دې ځګینه اني ډرایو ته سروي ته کولای شو چې کی هغه هاید کی ګوره بیسیک چې دلته مونږ ته د مونږ څومره هارد ډیسک دی دلته مونږ ته څه ښایي ټوټل هارد ډیسک راته ښایي ستاسې دومره هارد ډیسک دی ښه مونږ کولای شو چې مونږ دا ډرایو څه کو پټ کو فار ایگزامپل زه غواړم چې ما سره دی دا ای ډرایو پټ شي په ای ډرایو کې زما پرسنل ډیټا پرته ده او دا ما سره څه شي پټ دي شي را سره نو زه به راشم څه ته مینیجمنت ته براشم او ډیسک مینیجمنت ته براشم په دې کې د باندې موږ رائټ کلیک وکړو د رائټ کلیک نه بعد موږ راشو ته چینج ډرایو لیر ان پات ته براشو په دې باندې به کلیک وکړو اوس براشو موږ ته allow access to this volume by using the following drive layer and path دلته موږ راشو دا موږ څه ریموو وکړو remove drive ladder yes به کلیک کو yes نه بعد دا مونږ براشو خپل پیسي ته خپل پیسي کې مونږ فارم وکړو نو مونږ سبا ای ډرایو به مونږ سره سوي دا مونږ سره هاید وي نو څوک نشي کولای دا مونږ سره سکی اکسس کې را سره بیا راځو مونږ سره کوم غواړو چې دا مونږ انهاید کو دا انهاید کولای هم شو او هاید کولای هم شو اوس راځو مونږ چې how to unhide کولای څنګه شو فار ایگزامپل موږ یو فولډر دغه کا واپس موږ انهاید کوو ډرایو به موږ څنګه انهاید کوو صحیح ده نو نمبر پس موږ برای ستا
موږ به دې سپیسی ته راشو په دې سپیسی کې به مینیج ته راشو په مینیج کې به ډیسک مینجمنت ته به راشو په ډیسک مینجمنت کې به راشو مغه ډرایو ته او په دې باندې رایټ کلیک چینج ډرایو لیر اینڈ پارت ته به راشو او په دې کې به 8 کو او دین کلیک ان اوکے بٹن او the work is done دا موږ سره سوي کار به موږ سره کوي اوس راځو موږ سره د سپیسی ته به راشو موږ سره ډرایو چې کوم دی سره موږ سره موجود دی را سره دا موږ سره د فایل د هاید او انهاید سوا سمال طریقه ولا سره دوی موږ راځو او ټاسک مینیجر ته راځو ټاسک مینیجر کې اکثر موږ سره داسې پرابلم سره مخ کیږو چې دا ټاسک مینیجر موږ سره په کمپیوټر کې هیڅ سیستم کار موږ سره نه کوي را سره نو اکثر موږ داسې پرابلم سره سکیږو مخ کیږو راځو موږ ګورو تاسو ته خیم چې موږ کوم پرابلم سره مخ کیږو ګور اکثر موږ داسې پرابلم سره مخ شو دا سکرین موږ ته څه شي داسې شین شي راته او هیڅ سم پکې موږ سره نه ښکاره کیږي نو دې پرابلم د سولوشن لپاره راځو دا وایو چې موږ څنګه کولای شو دا پرابلم موږ سولو کو صحیح ده راځو د پرابلم د سولو کول لپاره موږ راشو نمبر پس موږ براشو ستا بیک گراوند ټاسک بار ته براشو په ټاسک بار کې موږ سره څه دی ټاسک مینیجر دی د دې لارې هم موږ کولای شو چې راشو او د کویک اکسس مینو یا د سٹارټ مینو نه هم موږ کولای شو چې موږ څه ته راشو ټاسک مینیجر ته راشو ګوره دلته موږ سره هم دی او دلته کې را سره هم دی ته کولای شې د هرې طریقې نه ورځي ته کولای شې لاړ شي ټاسک مینیجر په ټاسک مینیجر کې کله چې موږ سره ټاسک مینیجر کار نه کوي ګوره دا موږ سره کار ولې نه کوي اکثر وخت کې ګوتې ووهلی شي بیا کار نه کوي دلته کې به راشو ګوره موږ څه ته راځو وینډوز ته راځم وینډوز ایکسپلورر ته راځم ټیک ده وینډوز ایکسپلورر د کیبورډ نه چې کوم نه تاسو ډبلیو پریس کړئ نو ډایرکټ به تاسو راشي ګوره وینډوز ایکسپلورر زه غواړم دا څه کوم دا ما سره کار نه کوي واپس یې زه سیټ کوم نو به راشم وینډوز باندې به رایټ کلیک وکړم ان ټاسک څه مطلب دا دی چې دا ټاسک ما سره څه ختم کرا سره ما پرفارم کوله سره نو ان ټاسک باندې به کلیک وکړو ګوره زمون دا کمپیوټر څه شو دا شنه تخته شو کار موږ سره هیڅ سم کار نه کوي کله چې موږ داسې پرابلم سره پیښ شو نو دې پرابلم د سولوشن لپاره موږ څه کوو د دې شارټ کټ موږ سره کنټرول شفت اسکیپ بٹن به پریس کو کله چې موږ دا پریس کو نو دا موږ ته راشي بیا به راشو موږ سره فایل ته به راشو فایل کې به رن نیو ټاسک دلته کې به راشو او موږ د څه ولیکو موږ ورته ولیکو چې ایکسپلورر ته به راشو ټیک ده او اوکې به کو نو موږ سره څه کوي هغه خپل ټاسک کې موږ سره څه کړو واپس رن کړو نو دې طریقه باندې موږ کولای شو چې دغه موږ څه وکړو دا کارونه موږ ترسره کړو نمبر پس موږ وی چې how to hide the drive موږ څنګه پټولای شو دویم how to unhide the drive and how to set up task manager task manager موږ څنګه set up کولای شو کله چې پرابلم راشي نو سولوشن یې څه دی امید دې چې دا ویډیو تاسو خوښ شوي thank you so much